احترامات قدرمنو انجینر صاحبانو په دې هیله چې ټول برک روغ یاست. قدرمنو انجینر صاحبانو، نن زموږ ستاسو د پرایمري کلاس 15 لیکچر دی چې په 14 او په اول نه تر 14 لیکچر پورې مونږ د پرایمري کې جولینګ بشپړ کړی دی. پروژې لپاره، د روډ پروژیکټ لپاره، اوس د یادې پروژې لپاره مونږ تاسو رپورټینګ کوو. نو د رپورټینګ لپاره چې پرمیرا اوپن کو، نو د هغه څخه د مخه زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ، د جیم آنلاین اکاډمۍ په نامه، او د دې تر څنګه دغه چینل دغه ویډیوګانې در سره وګورئ تر څو تاسو ته ګټه ورسیږي. نو راځو مونږ پرمیرا اوپن کوو، پاسورډ ورکوم سیدی یو د، نو تر څو په بیک کې د اوریکل ډیټابیس سره وصل کیږي. په رپورټینګ کې د دې څخه د مخه چې په رپورټینګ باندې مونږه بحث وکړو، په رپورټینګ کې مهمه خبره هغه مونږه ریسورس اپلای کوو. ګورې مونږ سره ای بی سی سی پروجیکټ پروجیکټ اوپن کوو، نو مونږ اوس ریسورس اخلو د رپورټینګ لپاره چې مونږ څه ډول ریسورس لرو او څو ډوله ریسورس لرو. قدرمنو انجینر صاحبانو، زه راځم. اوکې، دا تاسو وګورئ، زه ایکسل خلاصوم. موږ انجینر صاحبانو درې ډوله ریسورس لرو. په دغه درې ډوله ریسورس کې موږ تاسو وایو چې درې ډوله ریسورس لرو. چې لومړی ډول ریسورس هغه هیومن ریسورس دی موږ سره، هیومن ریسورس دی موږ سره. په هیومن ریسورس ته دوم موږ سره چې دی هغه نن لیبر دی، په ترتیب همداسې نور. انجینر صاحبانو، مونږ ویلی چې لومړی موږ سره هیومن ریسورس دی، یعنی ریسورس درې ډوله دی. هیومن ریسورس دی نن لیبر دی، نن لیبر ریسورس دی موږ سره، د دې تر څنګه او مټیریال دی موږ سره، مټیریالس دغه موږ سره ریسورس کې شامل دي. نو لومړی مونږ خپل ریسورس بیلو چې په یاده پروجیکټ کې مونږ سره څو ډوله ریسورس دی او کوم کوم څو دانې دي. څو ورځو خپلې پروژې ته چې کله رالو، لومړی مونږ سره موبایلایزیشن دی. لومړی اکټیویټي موبایلایزیشن ته، تر څو د دفتر لپاره سیستمات برابر کی. نو دا چې هر کله دفتر لپاره دا سیستمات برابرې، نو دې لپاره څه شی ضرور دی؟ اډمین ضرور دی. نو اډمین مونږ سره په هیومن ریسورس کې شامل دی، نو اډمین دې لپاره څنګه دی؟ ضرور دی. بل راځو بل کار چې دی، انسټالیشن آف سین بورډ دی. د سین بورډ لګول، نو دا خو مونږ سره د نن سکیبل نن سکل لیبر دنده ده، یا د ان سکل لیبر غیر فنی کارګر هم لګولی شي هغه لوحه ولګئ. نو دا هیومن ریسورس کې شامل دی مونږ سره. لیکو ان سکل لیبر، دا مونږ سره په دې کې شامل دی. بل د دې تر څنګه بل اکټیویټی چې ده، ټیکنیکل سروې ده. د ټیکنیکل سروې لپاره باید یو مونږ سره یو سرویر موجود دی. نو د هیومن دې کې یو بل هیومن ریسورس لپاره سرویر ته مونږ سره څه ضرورت دی؟ سرویر. بل په همدې کې پریپریشن آف کنټراکټ ډاکومنټس، تر څو دغه اسناد چمتو کړي او بیا د پروژې د چانه چې پروژه اخلي د مشر سره خبرې کوي، مکمل د دفتر چارې مخې ته وړي. نو دې لپاره مونږ یو ایچ آر آفیسر ته ضرورت لرو. ایچ آر آفیسر مونږ چې کله دلته د هیومن ریسورس کې وکړه، نو سبمیشن آف فرسٹ انسټالمنټ سایټ کلیننګ، نو سایټ کلیننګ اوس مونږه د ایکسکواټور په واسطه کوو. نو راځو ایکسکواټور نه مونږ سره په نن لیبر کې شامل دی. مونږ وایو چې دا مونږ سره یا نن لیبر دی یا مونږ سره مشینری ده. نو په دې کې مونږ سره لومړی ایکسکواټور شامل دی. ایکسکواټور مونږ سره څنګه دی؟ شامل دی ایکسکواټور. راځو بیا وایو ریموول آف سب گریڈ، دا هم د ایکسکواټور په واسطه کېږي. سایډیچ لیولنګ د رولر په واسطه مونږ کوو. نو مونږ ورکو چې رولر بل دام په نن لیبر کې یا مشینری کې شامل دی. دې تر څنګه سایډیچ لیولنګ، سایډیچ کمپکشن، دا لیولنګ مونږ د ایکسکواټور په واسطه کوو. سایډیچ کمپکشن د رولر په واسطه کوو. سبگریڈ لیولنګ،
لیولینګ دا بیا مونږه د ګریډر په واسطه تر سره کوو. نو ایبل ریسورس چې مونږ سره دی هغه دی کې ګریډر شامل دی. د دې تر څنګ د ګریډر سره اف ډی ټی ټیسټ دی دا مونږه هغه لابراتوار ته وړو چې هغوی تر سره کوي، هغه مونږ سره په ریسورس کې نه دی شامل. ګریول اینڈ انسټالیشن اف سټیل بارس دی مونږ سره، سټیل بار مونږ سره انسټال کوو، هلته سټیل بار اچو. نو بیا مونږ سره یو دانه مکسر تم ضرورت دی، مکسر مکسر ته هم څنګه ضرورت دی، مونږ ضرورت لرو. دې تر څنګه اپروول اف بیسکو مکس ډیزاین لپاره، البته مونږ وویل آر سی سی لپاره اف ڈی ٹی ٹیسٹ د دې لپاره چې مونږ اوس ګریول انسټالیشن وکړو، شټرنګ فار سایډ چې مونږ تر سره کوي، اف ڈی ٹی ٹیسٹ وشو، آر سی سی وشو. نو د آر سی سی بیا مونږ وایو چې دې کې مونږ مټیریال کې مونږ سره اوس پی سی سی ته ضرورت دی. د دې تر څنګه شټرنګ ته ضرورت دی، شټرنګ مونږ سره په مټیریال کې شامل دی، شټرنګ دا په مونږ سره په مټیریال کې شامل دی. د دې تر څنګه په آر سی سی کانکریټ چې کله مونږ اچو، واټر مونږ سره شامل دی، سټیل بارس مونږ سره شامل دی، سټیل بارس سیخم ضرورت دی. د دې تر اپروول اف سب بیس مکس ډیزاین، نو د دې لپاره بیا مونږ یو سی شانی سو پروجیکټ منیجر هایر کوم، یا پروجیکټ منیجر اکثر دغه کارونه ټول پروجیکټ منیجر تر سره کوي دا د موادو. پروجیکټ منیجر د دې تر څنګه بل څه شی دی، لیولنګ اف سب بیس دی هم شوی دی. کله چې مونږ آر سی سی اچو د دې لپاره یو فنی کارګر تم ضرورت دی، سکل لیبر لیبر دا مو شو. د دې تر څنګه یو دانه سایټ انجینر تم زموږ ضرورت دی، سایټ انجینر تر څو د ساحې نظارت وکړي، او د ساحې د نظارت څخه وروسته هلته د موادو دلته دا کوو. اپروول اف بیس کورس مکس ڈیزاین لیولنگ اف کمپکشن دی، کمپکشن چې کوي رولر تم ضرورت دی، سیٹ انجینر تم ضرورت دی، تر څو سیٹ انجینر ورته لارښوونه وکړي. دغه ری اسټیمیشن هم د سیٹ انجینر په واسطه کېږي، پوسټ ډراوینګ هم د سیٹ انجینر په واسطه کېږي، فاینل رپورټ او کلوزنګ سرمنی. کلوزنګ سرمنی کې خو ټول برخه اخلي. دا مونږ سره د یادې پروجیکټ لپاره دونه ریسورس مونږ ته ضرورت دی. نو د دې لپاره راځي اوس دا ریسورس اپلای کوو. دلته مونږ سره ریسورس دلته هم شته دی، او دې دې نیم تاسو کولی شئ. نو لومړی تاسو دلته کلیک وکړئ، تاسو ته به د ریسورس یو بله ونډو ښکاره شي، دې دې نه تاسو ریسورس اټ کوئ. لومړی زه هیومن ریسورس اټ کوم، هیومن ریسورس ایچ آر نوم یې چیرې، هیومن ریسورس. دلته راځم نیکسټ لیبل، لیبر کې دی، پیپل دی، بالکل دی. نیکسٹ دا نور ته مونږ پریږدو، نیکسٹ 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 کانګریجولیشن وای تاسو هیومن ریسورس څنګه کوم اټ کړ. اوس هیومن ریسورس کې مونږ سره لومړی اډمین دی کنه، نو راځو اټ ته لیکم اډمین، آی ډی چې دا اے ڈی دا ورکوم، لیکم اډمین. اډمین دی لیبر دی کې، لیبر کې راځي، بالکل اډمین. څونه پیسې اخلي؟ زه ورته یم ډیر زر روپۍ اخلي، دیر زرا په میش کې اخلي. نو دا چې په دیر زرا په میش کې اخلي، نو تاسو به دلته حساب ورته وکړئ. دیر زرا دا به تقسیم تاسو سلر ویش کوي چې پورس کې سونه اخلي. ښه، دیر زرا زه به دلته ولیکم، دیر زرا دا په دې سلر ویش ساتو کې اخلي. نو دا مساوي کېږي دا تقسیم پر سلر ویش. نو دا مونږ سره دیر زر روپے چې په سلیرش، البته سلیرش نه مونږه دیرش بد واخلو، ځکه دا سلیرش ورځې کار نه کوي کنه، دیرش ورځې کار کوي. دیرش ورځې هم کار ده کې، خو د یو میاشت دیرش ورځې کېږي، نو مونږه دیرش ورځې ورته اخلو. زر روپے د میاشتې د ورځې راځي، خو دا په سلیرش ساتو ویشو مساوي کېږي. دا زر تقسیم یې سلر ویش، نو یو سلویښت روپۍ راځي، زر تقسیم یې سلر ویش پر هاور. نو پر هاور خو مونږ سره دا اته ساعته کار کوي، سلیر شو باندې نه ویشو. دا مساوي کېږي زر تقسیمي اته ساعته، انټر، یو سل 50 روپۍ راځي، ځکه مونږ وایو چې مونږ خو هلته د یو ورځې لپاره کار اته ساعته ورکړی دی. نو دلته ورته یم 125 روپۍ، 125 روپۍ دا مو ورک څو فیصده کار کوي. دا دلته ورکو مکسینوس ټایم ټول دا مونږه دلته چې ورک نیکسټ پے کوي. بیا به دا د نوم چې شی دی، نمبر فون نمبر 0
اوس پروسه دیرش اتلس پنځه لس ایمیل ادرس به زه خپله ورکړم اف ډبلیو ډی سیدی اټ جیمیل ډاټ کام دا مې ورکړه. نیکسټ کوم رول لري لنا دلته ورته خپل سلیکټ ان اگزیسټنګ کیلندر ورته ټاکئ چې د نورو کارکوونکو غوندې کې دا ما خپل کیلندر باندې راځي که نه نوی کیلندر نوی کیلندر یې ورته نه تیرو کارکوونکو نورو کارکوونکو کې راځي دا ورته خپل کیلندر ورته دی بی سی سی اساین کا او دلته راځو اساین نیکسټ نیکسټ او کنګریجولیشن وای تاسو سره څنګه شو اډمن پریپنس اډمن جوړ شو. دلته تاسو لومړی راشئ یوزر پریپنس ته. په یوزر پریپنس کې مونږ دلته واری ویلو کرنسی ته ډیټ ته یونیټ ټایم ته دا ورته مونږ سره پرسنټیج نه هلته مونږ سره په هاور باندې وښیه. دا بل ایډی اډمن چې جوړ شو یو بل ایډ کوور ته بل چې ایډ کوو نو مونږ سره انسکیل لیبر دی که نه نو انسکیل لیبر ایډ کوي یا ایچ آر آفیسر ایډ کوي نو زه ورته وایم چې انسکیل لیبر دلته ورته لیکم انسکیل لیبر دي ته ضرورت دی که نه انسکیل لیبر دا ورته نیکسټ لیبر کې راځي. بالکل انسکیل لیبر مونږ سره څونه روپۍ پر ساعت اخلي نو اته ساعته کار کوي د ورځې 300 روپۍ ورکوو نو دا 300 چې د ورځې ورکوو اته ساعتو باندې تقسیموو دا مساوي کېږي 300 تقسیمې اته ساعته انټر کوو یا اووه دېرش روپۍ راځي نو پر ساعت باندې 30 روپۍ ورکوو مونږ. څو ساعته کار کوي یو ډې ډیفالټ ټایم یونټ چې دی یو ډېر دی نو زه ورته وایم دا اته ساعته په ورځ کې کار کوي. دلته مکسیمم ټایم چې دی دا اوور ټایم کار دی اوور ټایم کار نه کوي. تاسو به ورته نیکسټ کوي آفیس نیم به ورکوي نیکسټ پې کوي بیا به نیکسټ کوي ورته نیکسټ پې کوي اے بی سی سی دا نیکسټ او نیکسټ فینش کنګریجولیشن. په دې ترتیب پتای سره دا جوړ شي په ترتیب دا سروے آر ایچ آر آفیسر پروجیکٹ مینیجر اسکل لیبر او سائٹ انجینئر دا بتا سی ځان سره جوړ کړي. بل راځو دلته نن لیبر لپاره جوړو نن لیبر دلته ورته لیکو نن لیبر یا مشینری چې مونږ سره ده نن لیبر. نیکسټ دلته ورته دا نن لیبر ټاکو مشینری مونږ سره چې شاملېږي. نیکسټ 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 کنګریجولیشن وای تاسو سره څنګه شو جوړ شو. دا نن لیبر خو په ایچ آر هیومن ریسورس سره یو ځای دی که نه ځکه دا د ریسورس یو بل ډول ټیپ دی دلته به راشي تاسو به دا راواخلئ. اوکے سو تاسو به دا بیرته دې طرف ته کوي پاس ته به راشي لاندې پاس بیا تاسو دې طرف ته کوي دلته وګورئ کنټرول زیډ زیډ دا به کنټرول زیډ کوم چې زه بیرته خپل حالت ته راولم نو دلته تاسو کولی شئ دا وګورئ دلته به راشي دې سره یو ځای ایچ آر سره یو ځای رالی نو دې کې زه ورته یو دانه کوم زه ورته وایم ایکسکواټور داسې ورکوم نوم یې چې دی فل ایکسکواټور. نیکسټ چې نیکسټ مې کوه ورته مشینری کې راځي بالکل ایکسکواټور چې دی پر سات باندې 100 روپۍ اخلي زه ورته وایم 800 سو ساعته کار کوي یا 8 ساعته کار کوي پر اته ساعته پورس کې کار کوي هاور پر ډے اضافي کار نه کوي. نیکسټ نیکسټ پې کوي ورته آفیس نه هغه چانه چې راځي هغه ته به تاسو نوم ورکوي ورته دې تر څنګه ټایم کوم رول نشته دی زه ورته وایم کیلنډر زه خپله ورته جوړوم دا به نیکسټ کوي کریټ پې کوي بیا به نیکسټ کوي دلته به تاسو ورته خپل یو کیلنډر جوړ کوي ټوټل ورک هاور زه ورته وایم چې دا مونږ سره په شنبه ورځ باندې 15 شپږ ساعته کار کوي یک شنبه باندې 15 ساعته کار کوي او په نورو ورځو کې دا مونږ سره کار نه کوي. تاسو کولی شئ د ایکسکواټور لپاره ځکه دا خو ایکسکواټور هفته کې 2 ورځې مونږ سره پکارېږي دا به تاسو ورته راواخلي. اوکې دلته وګورئ دا برابر شو ورته او دا به ورته اوکې کوي دا به ورته نیکسټ کوي بیا به ورته نیکسټ کوي کنګریجولیشن دا هم تاسو سره وشو. اوس بیا به تاسو رولر ګریډر مکسر او ساکټ باندې ترتیب جوړ کړئ. دریم چې مټیریل ریسورس اپلای کوئ نیکسټ پې کوي دلته به ریسورس سره شئ مټیریل ریسورس دلته به ورته نوم ولیکئ مټیریل ریسورس
ماتيريال سو نيكست پہ کے ورتا ماتيريال بہ انتخاب کے ماتيريال کی دلتا یونٹ اپ میجر دے کے وتا سے ورتا یونٹ تا سی اپ لے کے کو کچری دلتا دا ولز نیکسٹ کام نیکسٹ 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 کنٹریبیوشن و دام جوړ شو ماتيريال کوم من سره په د ریسورس یو ډول دے دا به دې سره یو ځای کټګوري کې راوړي زه یو ماتيريال ریسورس اپلای کوم زه ورته وایم چې هغه پی سی سی ده یا زه ورته وایم چې هغه سټیل بار ده سټیل بار یا پی سی سی ده پی سی سی مکمل نوم یې هم پی سی سی ده دا به ورته تاسو نیکسټ کوي ماتيريال ده زه ورته وایم پی سی سی په میجر څه شی کیوبیک میټر ده کنه او دلته خو ټن د لمسن دی دا موږ سره کیوبی آر دی کیوبیک میټر نشته څنګه ورته کیوبیک میټر راوړو نو دلته به اډمین ته لاړ شئ بیا به اډمین کیټیګوریز ته لاړ شئ په اډمین کې یونټس آف میجر ته ولاړ شئ اډ اډ بای کې ورته کیوبیک میټر سی ایم کیوبیک نیٹ میټر مکمل نوم یې چې دی کیوبیک میٹر و دا مات کا او دی جنہ بے کلوز کی دی جنہ تاسی کولا شاید کے زور تو ہم بیر تخپل زیادہ رازمہ دلتا دا مٹیریل دے دلتا کلک کوما مٹیریل اٹ کوما زور تو ہم چی پی سی سی پی سی سی مونگ سر دے پی سی سی نمیم دے دے تر سنگا نیکسٹ پچیش اندازہ کی گی اگا کیوبیک میٹر دا دلتا مونگ سر راغلے دارے کیوبیک میٹر آسائن بے کے ورطا نیکسٹ پہ کیا ورتا یو کیوبک میٹر مونږ سونه وای درې زره دوه سو روپو باندې مونږ سره تمامیږي کیوبک میٹر دا به تاسو ورته سینڈ کړئ دا ټایم به ورته پرېږدې ډیفالټ یونٹس ټایم به ورته پرېږدې هغه مکسر کوم دی نه چې راوړي هغه د مکسر اکثره پلانټونو کې راغلی پی سی سی راځي دا به ورته هغه مکسر چې کوم دی نه راځي د هغه د آفس نوم به ورکړي میل ادرس به ورکړي نیکسٹ پہ کړئ بیا به ورته نیکسٹ کړئ نیکسٹ پہ کړئ نیکسٹ نیکسٹ کنجرگولیشن وستا سر دان هم سنگ جوڑ شو نو پا دی ترتیب تاسی کولای شئی دا خپلی پروژی لپارا دا خاصی ریسورس تاسی جوڑ که پا ترتیب طول ریسورس جوڑا ولای شئی لحقا نرسی انشاءاللہ پا کاسپ بانی منگوار تا خبری کو نو داو دنن رضی درس پا دیلا چی درس ریاد که او دو ملگور سر هم شریک که خواب کلاری علام مار